سلامونه ملګرو، د سین په غاړه ما نو ټپې مې آسې هغه ګونګونان اچوي، یا زمزمه کولې مې، یا مې په مزغو کې راتلې، یا مې په جبه راتلې. نو یو ټپه دا راله چې باچا خان بیا د جیله راغی، زما جانان د چارسدې نه نه راځي نه. نو که بنده شعر اوري او یا یې رایادېږي، یا یې وایي دغسې ټپه، دغسې کوټ، یعنی قول د چا وینا، نو پکار ده چې فکر ورباندې وکړي. ما ورباندې هم هسې فکر مې شوته، ستاسو د ټولو به ورته فکر وي. خو په دې ټپه کې د باچا خان جیل ته تګ، باچا خان بابا په جیل کې هغه دومره وخت تېر کړی دی چې هغه یو تشبیه ګرځېدلی وه، یوه استعاره ګرځېدلې وه، یو مثال ګرځېدلی و د کمپیریزن دپاره، د موازنې دپاره. یعنې دغه کس دا څوک چې ټپه وایي، ټپه ویونکی وایي چې باچا خان چونکې زیات وخت په جیل کې تېروي، اوږد وخت په جیل کې تېروي، جیل ته د هغه تګ راتګ کېږي، بندیوانی، نو دومره وخت زما د محبوب و، یا زما د خپل، یا زما د جانان بغیر د ملاقات نه وشو زما سره. او باچا خان پکې د جیل نه راغی، مطلب دا یو د طوالت، د جیل د طوالت، د بندیوانی کېدو هغه اوږدوالی، د هغه هغه ستړی، د هغه د ژوند دغه حصه، یعنی دا یو مثال ګرځېدلی دی چې باچا خان صاحب پکې د جیل نه راغی، او زما جانان د چارسدې نه یا د بلې سیمې نه. بهرحال هغه هر سړی خپل لوکلایز کولی شي، دا ټپه یا خپل انداز کې ویلی شي. خدای زما دپاره پکې د غور، د فکر، یا هسې ډېر د حساسیت خبره وه چې یعنی دومره چې هغه خلک ته هم خبر و چې په فوک سندرو کې یادېده، او د هغه دغه ستړی په فوک سندرو کې مثال ګرځېدلی د خلکو دپاره، د کمپیریزن کېده چې باچا خان صاحب په چارسده کې، د باچا خان صاحب په جیل کې څومره اوږد وخت تېروي، دومره اوږد وخت تېروي چې راغی پکې، او زما جانان، یا زما ژوند، یا زما ملګری، یا زما څوک خپل څوک، ادروایز د ټپې په دغه اړخ باندې خبره سبل شان لګي. هغه هر سړی خپل یو فکر وي، یعنی یو مور د زوی باره کې ویلی شي چې زما جانان د چارسدې نه راځي نه، یا زما بچی د چارسدې نه راځي نه. نو دا یا زما بابا د چارسدې نه راځي نه، یا زما بابا د پېښور نه راځي نه، دا بیا هر سړی خپل لږ ډېر ویریشن سره، لږ ډېر تبدیلۍ سره، لږ ډېر بدلون سره. خو بنیادی خبره چې کومه ده، هغه زه کول غواړم، هغه دا ده چې د باچا خان صاحب د ستړو، د قربانو، د بندیوان کېدو، دغسې ټایم اینډ اگین جیل ته د فلو، د سزاګانو دغه چکر، یو فوک ګرځېدلی دی، یو فوکلور ګرځېدلی دی، یو یو د ولسي ادب حیثه ګرځېدلی دی. ټپه د ولسي ادب حیثه ده، او دا ټپه د 45 کال نه ظاهره ده چې باچا خان صاحب ژوندی و. نو د هغه د جیل د تګ، او د جیل نه را خلاصېدو، د جیل نه د وتو، کلی ته د راتلو، یا چارسدې ته د تلو، یا پېښور ته د راتلو، یا یعنی باچا خان بیا د جیل راغی، مطلب دا چې دا د هغه د ژوند کې دا سمه ده ټپه خوره شو وه، یا ویلی شو وه، یا یې فکر شو. نو چونکې په ذهن کې د بنده شل خبرې راځي، او په کار ده چې ملګرو سره شریکې کړي. دا زموږ هغه مشران دي، اتلان دي، قام له کار کړی، قام له محنت کړی، یا ستړي کړي دي د آزادۍ دپاره، دغسې د حقونو دپاره، د شعور د بیدارۍ دپاره، د آګاهۍ دپاره. نو په کار ده چې په داسې موقعو باندې خامخا، کله چې زموږ د دې اتلانو باره کې زموږ په ذهن کې څه هم راځي، یو خبر راته معلومیږي، نو په کار ده چې بیا نورو سره شریکه کړو. ستاسو ته وخت راکولو د اورېدو، بهر حال یو جهان مننه، او که ملګرو سره شریک کړی ډېر به خوشحاله شم. بیا هم مننه.